وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله للناس كافة سيد المرسلين وخاتم النبيين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن قال أيضا وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى أما بعد قال النبي صلى الله عليه وسلم حبب إلي المرأة الصالحة قال أيضا النساء حبائل الشياطين قال أيضا فاصبر بذات الدين بلولو رجلكو دا مولانا محمد طارق صاحب پاواز دا زنانو خصوصی بیان ستاسو په خدمت کې وړاندې کیږي دا تاسو ته پیښور خار کې د قصه خانی شاته اسلامي کې سټ هاوس کې د مسلم جان په دکان کې ملایوي عزیزانو د دعاو جهانو سردار صلی الله علیه وسلم تا ارشاد رب العزال او فرمایو چه تخپلو بی بیانو تا چه داد تمام عالم مین دیدی آخپلو لنو مبارکو تا چه داد تمام مسلمانانو خوین دیدی آو دا اغی بی بیانو تا چه دا مسلمانانو بی بیانی دی دویتا یا رسول اللہ علیہ السلام و فرمایا چه تاسو دا خپل ستر دا حیاء و دا پردے دیر لحاظ کو ساتے فرمائی چه زنانه با پخپل کور که قرار ناستی وی او پخپل کورونو که بم قدم داسه پا مزگ دی چه دا قدم ده خودو کرپ باری سڑی چرتوانه ولی تر داسه حد پوره چه دا زینت جاما او داسه رنگ بم نلگه چه اغی نخوی موی زی او پا پردو سڑو نارینو بانده اغا خوی موی ورزی فرمایی چه دکمو زناناو سترگی پا پردی سڑی اولگی و دا پردی سڑی سترگی پا کم زناناو لگی دا قیامت پا عرض بدا دا اور پا سیخونو بانده دا سترگی کلاویگی آو ویلکڑی سکاو اس پناو پا دا سترگو که اللہ دا غزب آو دا قهر ندک سکا دا اور سرکڑی دا سترگو که چه گلونو چکم زنانا پرددارای پرزگارای دینداروی نو اللہ فرمائی چه ده جنت ات دروازی دی و دا تو ارو دروازو دغ بی بی تا اختیار دی چه پا کم دروازه ورزی دا بی بی فاطمه تا زهرا رضی اللہ عنہا سر بمل گئی دا دی وجه دا دوارو جانو سردار فرمان دی چه زمان دا امت ظلمی کل ودو نکی نو دا دندارا حیادارا و پرددارا بی بی سرد و دونو کی فرمائی فصبر بذات الدین
دوارو جانو سردار فرمائی تاسو پزنانو کی دندارا او حیادارا پرزگارا او پرددارا بی بی خوخی کے دا اغیسر و دونو کے سمال چی بی بی دندارا وی پرزگارا وی حیادارا وی پرددارا وی او دا اغیسر سڑی نکا تڑی اللہ فرمائی محبوبا دا دغی دندار بی بی سرا دا نکاہ دا تڑلو پا وقت باندے اللہ فرمائی زبد سل شہدا و سواب ورکما سمال چی بی بی دندار دا پرہیزگار دا پردار دا ستردار دا دا دے دا نکاہ وقت کے با اللہ دا سل شہدا و سواب ورکئی بیا به یو یو شهید او یو یا دوزخیان د دوزخ نه جنت لبیای د دوارو جانو سردار ته الله فرمای محبوبا سمال چې دیندار بی بی ته خاوند یو نظر وکي او دغه نظر د محبت وي د دیندار او د پرهیزګار د پردهدار او د ستر برکات داری چه دے تکم انسان چه خپل خاون دے دے پا نظر دا رحم گوری اللہ فرمائی دا پرد دار بی بی دا برکت دا پردینا بتر قیامت ورطا اللہ پا نظر دا محبت گوری دوارو جانو سردار باندے اللہ مہربان دے محبوب دومت بی بیانو تو آیا زنانو تو آیا چه قرار کور کی کینے کما بی بی چه پرہیزگار دا پردار دا او کور کی خاون راشی خاون تا سلام وی چه و خاون دا السلام علی رب کریم فرمائی دا حیادار بی بی چه خاون تا سلام کو دا احد دا شہداؤ دا نیم جہاد سواب ورلا ملنا مکلی کما واجب بی پرہیزگار دا پکور کی قرار دا دا خاون خبر منی او دا اللہ حق برابر ای اللہ پا صرف سلام چه خاون تا سلام وی نو اللہ فرمائی چه دا قیامت پورت بے دا احد شہداؤ دا نیب سواب مالدار جو رکما سمال چه خاون کور تراغے او بی بی ور تا سلام کئی خود دندار بی بی یا لازم بی بیانو کے دنداری راولا پریزگاری راولا منگزاری راولا سترداری راولا ستردار بی بی باندے چی خاون سلام ہوئی چی خاون وی دا خزا زبا حیانا کا خزا دا پا درواز دنن ناس تا دا دا کور اخلے پخلے کئی نورزی موارے دا بار دا پناری نو دی زنان کور کے ناس تدا خاون راغے اوور تے سلام ہوئے چی بی بی تاما تا سلام ہوئے خوز تا تا سلام ہوئے و بی بی السلام علیکے رب کریم فرمائی چی زماد محبوب دو مد ظلمیا اید دغی بی بی خاون دا داستا بی بی دندار دا فرزگار دا حیادار دا ست دردار دا تا پا دی بی بی سلام ہوئے دا قیامت پا رز با اتل سزر قوم کی با اللہ فرمائی چی دا دی بدل کی زپتا سلام و ایمان دہیا ناری بی بی تا پا سلام و ایلو کے اللہ وی دا قیامت پا رز با پا دا غی امتی چی دا دی بی بی دندار خاوندے دا پرزگار خاوندے خاوند پا سلام وی نو پا خاوند بیز سلام و ایما سلام القول من رب الرحیم سلام القول من رب الرحیم
محبوب کریم تا اللہ فرمائے چھے دا پدندار بی بی خپل بان سلام ہوئے دا دے عوض کے بعد دا حشر میدان لگی دلی دا قیامت پا ورز بعد دا عرش نیو تربتا خی تربتا بجنت ہوئی او گزدر بدوزخ ہوئی مخامق بمیزان لگی دلی پا دا غناری نا خاون چھے پدندار بی بی سلام ہوئے اللہ فرمائے زا پخپل سلام یا اللہ زمون بی بیان دے زمانی دیندار کا آقا فرمائی چکل زنانو نحیا لارا زنانو سرون بربن شو زنانو سترون لوٹ شو او حی پری خودا نو دا اسمان تا گور ہے دا اسمان نبا کانی راوری گی دا اسمان نبا اور راوری گی دا اللہ دا طرف نبا قہر و سختی رازی او دا اسمان نبد کان باران شی پغمک بزلزل راشی اللہ دا بوئی زنان سطر نکی پغمک بد خبگان زلزل راشی کلب توفان رازی چه زنان کی حیانوی نو توفان نرازی بے بہا او بے قیمتا غمون برازی او نادی دا سوابونا اغبم تینا محروم شی او دا قیامت پورز با پا یوسق زام کے گرفتار وی محبوب فرمائی رب کاسیات فی الدنیا عاریات فی یوم القیامة باز زنان دا سے باری کی جامعے چھئے چھ دل دا خوب بجامو کیوی ورنہ تل زرقاب بولاری دا بی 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 جام دا قیامت پورز ولاری یا اللہ دلتے جامعے چھولوے دا قیامت پورز بی جام دا اللہ وی دے بسطر نکاو دے بپرد نکولا دا پرد دار زنانا باندے اللہ مہربان مکہ اسمان میں ربان نبی آخر الزمان میں ربان دا اسمان ملیکان میں ربان دندار ابھی بیچ سمالے کور کے جارو وہی اوخ پل کور جارو کئی دا حیادار ابھی بیتا اللہ فرمائی تا تا ما پا ملنا مکہ سواب نرکلو یا اللہ سمر سواب ورکے اللہ فرمائی دا ابھی بی کور کے ناس ترا دا چھ کور کے جارو وہی زب پرشتو تو ہوئے ما چھے کرامن کاتی بینو دغبی بی دندار دا حیادار دا پرددار دا صدردار دا ننخپن کور جارو کئی دا دے عمل نام کیوں لکے لکچ دا بی بی مریم دا او بیت اللہ شریف جارو کئی دے لدخان کابید جارو سواب ورکے رب کریم دا دوار جانو دا سردار پہبت سم رمین نے کلویز پہ دا مور رمین یم کلویز پہ دا پینزیشت مین دم رمین کلوی دا یو مین دم رمین چیز پریزگار بی بی دا کور کی جارو وحی دا خانکا بی عمر سواب ملاوی گی رب کریم دا دیکھو رواغستا دا خانکا بے سواب کے شمار او دا بی بی واغستا دا بی بی مریم رضی اللہ عنہ پا سواب و قطار کے شمار کا دین دار بی بی کورتے خاون راغے خاون تے مرحب ہوئے خاون لے تسلی ورکلا چھ خاون دا خپکے گما کلب نہریو او کلب غریبانیو رب کریم فرمائے دا غبی بی تبدنیم جہاد نور سواب ورکم دا با دا قیامت پورل دا شہدو سب کے والا روی تمام زنان برا جمش الہا دا زنان زمون گوان کے وا دا نا جہاد لتلوا نا دے جہاد کرے دے نا دا جہاد میدان کے شہید شویدہ خونند شہدہ سب کے والا ردا اللہ فرمائی دے خاون تا تسلی ور کرے وا خاون دے بے مزدور ہے راغے بے دولت راغے خود دے چور دا خیال شو دا غرنگ کے تغیر و رنگ زیرو خاون تے اوے خپکے گما کم مزدوری دیو نشلا نہر برازی ددوارو جانو سردار بمکسر نہرو وخاون دتم کا نہر پروانشتا
او د دوه جان سره د اصل بیبی عائشه صدیقه اکثر نه هوا اکثر به هغه بیبی نه هوا وخاوند خپکه گما زبم در سره نه راته روما رب کریم فرمای چې دیندار زنانا پردادار زنانا د او یو ناری نو نه بهتر دا یا الله د دې زمانی بیبیان دیندار کا حیا دار کا ستر دار کا او پخپل کور دنن پرد دار کا محبوب کریم د قیامت روز براشی فرمای زنان ب په دوزخ کې الوړ تړلی وی پخنچه بتن سرمنو وخی غسیږي د دې چې برازي جا برازي محبوب می فرمای چې کله دې یاد کی چې الہ مون لدا سزا ول دا د اور په چړو را د وغه پریږي او شګلو نم د بد خنزیر په شان جوړ دی رب کریم فرمای چې تاسو په دنیا کې ستر نکاو نم زبا خبره مناو دا نم د کور خبره مناو دا نم خاون سره وفا کولا نن بدر نه تر جون نه جون دا بل تر ډیر مودې پورې د وخت په زبان سرمن تاسو نه جدا کیږي د جامو په زبا تاسو ته د اور جامې درغستی کیږي بازی زنانا اونا بسترگی و باسی اغسترگی با بیارازی دا اور سروٹ کے باچائی او دا اور سی خونہ با پکسترگو کے ورکائی یا اللہ دیسترگو کم گناہ کرے دا اللہ با فرمائی چہ داسترگی پا پردی ناری نہ لگے دلے وے دا پا بازار لگے دلے وے دا پا اجنبی سڑی لگے دلے وے دا نظر زماو داسترگ زماوے ماوے دا با پہایا کیوں سی خدا په پردو ناری نو لگے دے نن پکې د اور ویلې کړي سکارو ما یا الله زمون بی بیان پرددار کا او د دې قهر نه پامان کا تدوار جوهر سردار فرمان دے سبحان چه دغ دیندار بی بی پل خاوند راشی چه خاوند استر بے علا راش چه چاپی در لوکما دے بلا دریز للا سنا د خاوند پا بدن اخینی چه اللہ فرشتو تو فرمائی علا کئی راشی دا دیندار بی بی پل خاوند خبر منی دا پل خاوند خدمت کئی آغا دنن والا چاپی کئی زتن رزے ما فرشتو تاسم تے رضا شک فرشتے اسمان کے آوازو کی ددی بی بی نخاون رضا دے اللہ و عزت رضے ما فرشتے تے رضا دا اسمانی مخلوق آواز راشی چی منگم تے نرضا یو دا وقت کے اللہ فرمائی چی فرشتو ددی عمل نام کی اولی کے لکدی انی میں تولے سرزر راو آغستل او بیری یہ زمان پنا مخیرہ کم زنانا چی دخ پلے وہم دے دا خاون خدمت کئی خاون لزور کئی خاون لچاپی کئی اللہ دا اونی مطولو دس روزر دا صدقے سوابر کئی اللہ وی بیریا میں منظور کرو دخ دیندار بی بی چه سمانه دا اللہ حکم منی او دخپل خاون حکم منی خاون ورتوی بی بستر ما فرشانم علمال زور کا اللہ وی بیابم سواب درکوم خود اسرو زرنا دا اونی مطولو دا سپینو زر سواب بدرکم زکتا دخپل اند زور ندکڑے دخپل اند خدمت دے ندکڑے تا تخاون آوازو کچھ راشا پا بدن می یو سول لا سنکے گدا رب کریم زمون دا زمانے زنانا دا دخپل و خاوندو دا نتابدار کا چھے اللہ تے رضاوی دا کور خلقم رضاوی او خاوندم تے نرضاوی دا دوار جالو دا سردار دا امد دا غبی بی چھے سمال راوا دا شلا او دا واد نباد بیاد دے نفس تا اللہ یو نفس راوستا دا غبی بی چھے دو رکات منز کئی دا ننا
نہ پا کوٹا کی من کئی نہ کوٹا کی حیاء دا اللہ فرمائے ددگی بی بی چی پا نفس معشوم نے ددے درکات من با پا کوٹا کی دننا پا اتیو رکاتو نو باندش مار کما سمال کی بی بی پا کور کی دننا منز کئی او پا کوٹا دننا کئی کوٹا کی حیاء دیر دا سطر دیر دے اللہ درکات من پا کوٹا دننا دندار بی بی لا دوا دن بات چے معشوم نفس باندے دے اللہ پا تیو رکات منظر دیتا بدا تیو رکات سواب ملاوی گی یا اللہ سمر مہربان ہے سمر بین کے رب کریم فرمائے چھ دا دندار بی بی چھ کلا دا دے پا نفس باندے بل نفس دے دا دے وز پا منظر باندے او پا رو جبان دے منظر او ما او شپد زدے پا عبادت او تحجد و منظر او ما دا دندار بی بی پا نفس چھ کلا ما شمرا گئے دا سلی رشتو گنٹو کے دیر زر ساگانی اخلی دا عرصا پا بدل کے اللہ دا تسبیح دا سبحان اللہ سواب اور کئی بی بی کو ددا او کو اللہ ردا کدا کار کئی کروزگار کئی کخورا کوسکا کئی پا عرائی و ساو اللہ اللہ دا یو سبحان اللہ سواب اور کئی سمال رضی روجک اللہ شمارے او شپور اللہ تاجد کشمارے او اللہ ولا پشواروز کے دیر سزرو سبحان اللہ قبول شو سواب اور کئی دگا وجد چی بی بیانی دندار وی نو جنت ور تکور کے ملاوی گی یا اللہ زمون بی بیانو تا جنت دا دنیا نم جوڑ کا دا خپل کور نم جوڑ کا خبر نم ور تا جنت جوڑ کا او دا وز دا قیامت دا بی بی فاطمہ تزراس را دا پولیس و پول بان پولیس و رات پا پول پا حیادار و قطار کے بور باسات دوارو جانو سردار فرمان دے چھ زباد اومد پر ددار بی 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 کلچ آگی معشوم پیدا کی گی او معشوم پیدا شی نو رب کریم پرشتو تو فرمائے چھ دا زباد و محبوب دا امت حیادار و دندار بی بی دا دے نظر زیما دا دے عمل نامکے دا او یو کانو کلنو دا رو جو دا منزنو سوا پا انعام کیوں لکے کرا من کاتبین دا دے عمل نامکے دا او یو کالو دا روجو دا او یو کالو دا نبلونو سوابونا اللہ درج کی وی دا دے معشوم پیدا شو دے انام کی دندار بی بی تا دا او یو کالو دا عبادت سواب ملاوی گی دنوار جانو سردار پو مت اللہ میرا باندے دا غدیندار بی بی پا بدن باندے دا معشوم دا پیدا کے دو سرا پا رگونو تکلیب دے پا پیوندونو تکلیب دے پا اندامونو تکلیب دے اللہ فرمائے دا زمان دا محبوب دا مت حیادار بی بی دا دیندار بی بی دا ستردار و پرددار دا دا ہر یورک پا بدلکے چھ در پیرا گلے دے اللہ وید قبول شوی حج سوا برکو ما بدن کے درے سوش پہ ترگو ندی دا معشوم پرات لو دنیا دا پدرے سوش پہ تو رگو نب کے درد راغلی وی اللہ فرمائی دا درے سوش پہ تو حجن سوا بور لکور ورکو ما دی بی بی لمی دا سے حج سواب لکھو لکچ دے منڈی ہوا ہلے توافون اوکل اللہ تے توافون منظور کل بیائے حبائی مقام ابراہیم منظن اوکل اللہ تے اگ منظن قبول اوچ پا حجر اسود شنو لگو لے اللہ ویدگ حجر اسود باندے ددوارو جانو سردار شنڈ مبارک لگو لے دی بی بی آئے شے صدیقی رضی اللہ نا شنڈ مبارک لگو او پدل حجر اسود بانے بی بی فاطمہ تزارا مبارک شنڈ لگولی دی او ددی بی بی شنڈم پکش مارکہ
رب کریم بخبل کور دادن بی بی تا ده حجم سواب ورکی ده عمرو سواب ورکی وجدانا چه ده کور که دنن ناستا ده خوان نبی اجازه نده چا غم لزی نده چا خاده لزی که خوان اجازه ورکی نو پهای او پا پرده پا زور پرونی که او پا یو کمزور برقه که چه ده چاسترگی ورطن جونیگی که تو تا ده چاسترگی ورطن ورزی پداس بوخه کې پټ روانه ده الله وای په کور د نن با دې لزد حجن ثواب ورکو ما دیندار زنان راغلا نن دا الله مهربانی را په دیندار بی بی باندې رب کریم مهربانی وکړلا ماشوم بچی ورله الله ورکو په کور د نن الله مهربان شو کومه بی بی باندې چې حیا ګرانوي الله غ بی بی لا ماشوم کور کې ورکای جنت ورله کور کې ورکای نعمت ورله کور کې ورکای په کور د نن با الله مهربان وبدشتا معشوم بچه پیدا شو یا می در للور در کلا یا می در لزوی در کلا یحب لمن یشاء انا و یحب لمن یشاء الذکور دا اللہ و خلا کچال زامن ورکی کچال رون ورکی دا اللہ و خلا دا اللہ ماشوم بچی دنیا تر آگے یا ناری ند یا زنان دا رب کریم فرمائی سلویخ تو رض پورے دی بی بی تمن ماہ دے قرآن شریف بن راغلی روج بن نسی کچر بیادا اللہ جوڑکا دروجی قضی براولی منزو نور تمام دی قرآن تلاوت ور تمام دے خوک دغ رض کی دن وفات شا نو دا بدا میر حمزہ سرا چه دا احد پا میدان کے اوز آیا یوزے کی قیمشو او یول الزائے بلدے کے دا پا من باندے ٹھکڑے ٹھکڑے او دری زائے بلدے ٹھکڑے یوی زائے امیر حمزہ رضی اللہ تعالیٰ رہو دا ٹول شہد و بادشاہ دا اولیاء و سردار دے دا بی بی بک دا غرض کے سلو اختے کے دنن و پادشاہ دا بدا امیر حمزہ سرولا رائی رب کریم فرمائی چی یو ولیانو کی بو لولیانو بادشاہ بی بی آسی یا زنانو کی وی او دا اولیو بادشاہ با دا غدیندار بی بی چی کل سر وقتے کی وفات شا دا شہدو قطار کی بولا رئی یا اللہ زمان بی بیان حیاناک کا پردار کا دا سطر پردے توفیق ورکا سردار بی بی خپل ماشوم لپے ورکے رب کریم پا خپل پے مرائے دا حیادار پے دی حیادار پے خپل بچل ورکے پا آئیو ساس کے ہو پا آرگوٹ دا پیو لسد دے گناہو نماب کی گے او گوئے کے لس ورلا اللہ سواب ورکے لسنے کے والا اللہ ورکے لس درجی جنت کے زیادی گے رب کریم فرمائی چھ سمان معشوم پیدا شو دا خپل پیور کئی دا دین زوار اولوے صغیر و کبیرہ دشپی او دروزے پپٹ و پخکارا چھ سمر گناہ تشوینا اللہ وی دا ٹول مر گناہ میں معاف کرا یو طرف دا دو یو کالو سواب ور کئی دا روجو دا عبادت سواب ور کئی بل طرف دا ٹول گناہ معاف کئی دا دا حیاء او دا غیرتا دا دا سترو دا پردے اغا لب لباب دے اغا نچڑوں میں و ملاوی گی رب کریم اقبل معشوم لو بھئی اس پر آغلا او معشوم بچی مودکو دا بی بی پخبل مودرا پکور دا نندال معشوم دش پی او جرل دا مور والا اللہ ہوئی او دے کوشش گئی چھ دا بچی زمو دشی آرام لراشی خوبر لراشی ورت تکلیف برنکی معشوم درد بدون وئی بغیر درد رسولو معشوم دو
قلار کی رب کریم فرمائے چه دغا سی ما شمتا چه دا درد ورن کی مصیبت ورن کی خبگان ورن ورن کی دا دی بی بیزو احترام کوما دا قیامت پورزے اللہ ویو تاج باورت پسر کے دما چه دا ملغلر رنا با شغرب نا مغربا جنوب نا شمالا زمک آسمان کدغا وخوی نو تمام کائنات برا کے د تمام قیامت میدان بی بیان برائشی چه الہ دا بی بی کم عمل کرده چه دا بی بی نترزائے ورطد تاج پسر کے ہو رب کریم فرمائی چه دی بی بی ما شمتا بغیر دا درنا پیور کردی بغیر دا درنا دے ما شمتا تکلیف ندے ور کرے آگے خوشحال کردے پروردگار علم فرمائی چه دے تمی دا دول سو کلونو دا عباد عبادت ثواب ورکو ما رب کریم فرمائے اسمانوں کے اعلان کی چه اے فرشتو راش ہے نندو نیم کال یا دو کالا دغی حیا داری بی بی پل بچی لپے ورکڑی دی پل بچی اے پال لی دی تاسو آوازو کہے چه زد دینا رزے ما دا بدخ پل خاوننا پینز سو کال روان دی جنت تبی آئے ما رب کریم خاوندم دا دے دے مجازی رازقم دا دے دے مزدورم دے لکئی تجارتم دے لکئی جامو کپرو غمم دے لکئی او دا بی بی تبیابم پینز سوکا نروان دی جنت تروانئی رب کریم فرمائی دا غدین دا ربی بی دا چه خاوند سرے پا غریبے کے جن تیراو بے حیائی این کولا کڑیر تکلیب برات لو دا با پکور دا نن حیاء کے ناس توا کپا دے با لگرات لا دیکھ پل حیاء نا دا خراب کرے دے پا خاون تا تسلی ورکولا خاون تا بید دن دارے تلقین کو او دا اللہ دا رضا خبر بے کولا دا بزو نند دے خاون نا پنز سوکا لڑوان دے دے جنت پا باغنو باندے ورولما رب کریم فرمائی چیز بدا واخلما دا بدا او یو ضرور سردارکما یو براغ براولم پا اغ براغ بانده بز زند جنت واشوم دا بی بی تا بتاج پسر که دم او دا قیامت دا میدان یا دا جنت پا منز که بے ادرو ما خلقو دا بمراش ہے دا اغ بی بی دا چه دے دا ما شم بچی پیم پورا کریو خاون دم تے رضاو زم تے رضاو ما کپا دے با تکلیف راغے دا بکور کے دن نا پردک ناس توا دے بے سبری نکولا او بے ستری نکولا نن بدا دا او یو حرو سرداروی رب کریم فرمائی دے جنتت دروازی دی دا بدا تو دروازو واگدار و اختیار منوی دے تا بدا ارے دروازے نا دا سلام آواز رازی آن تر دے پورے چھ اللہ با پی پخ پلم سلام آئی رب کریم فرمائی چھ دا بی بی با زد خدیجت الکبرا سر یوزے پو فاش مارما پا حیاش مارما پا مرتبش مارما بی بی خدیجت الکبرا دا طول مومنان موروا دا جناب رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم مشرع بی بی وا دا دین رسول مقبول رضاو دا دندار بی بینا رسول مقبول رضا دے رب کریم رضا دے دے بی بی خدیجت الکبرا رضی اللہ تعالی نانا مد دوار جان سردار خوشحالا سمانچی بی بی خدیجت الکبرا وفات شوا دا اغی دین داری اگو رہے خون سر وفاداری اگو رہے محبت و الفت اگو رہے چکل دا غبی بی وفات شوا نو ددوار جانو سردار تا خبر راگے چی محبوب استا رفیق حیات وفات شوا دوارو جالو سردار بی کور تر آروان شو او چه سمال بی بی لراغے دا بی بی مخ مبارک دے او قتل نو آسمان تر اب دمغ دے دا بی بی مخ مبارک قبلے تگر دے او دوارو جالو سردار مبارک سرگل اوخ کے رازی واپس بہر راغے
مسجد کے ناز دے چھ خبر راغے یا رسول اللہ اللہ فرمائل چھ زمان محبوب تا سلام وایا بعد سلام میں محبوب تا وایا چستا اللہ حکم گئے چھ محبوب سلام میں منظور کا بی بی خدیجت الکبرا میں در نجدا کا اللہ در لتسلی در کئی محبوب تا صبر کوا خدا بی بی واخلا داستا بی بی وا پخ پلغی کے واخلا او پلاس مبارک الہد کے کیگ دا صحابہ کرام میں محبوب علیہ السلام سردی چکل قبر تور کشو محبوب ننخبل بی بی خدیجت الکبرا رضی اللہ تعالی عنہ خورو لہت تپخ پل اسپاری سوچ چمی دو دوار جانو سردان لہت کی بی بی کی خواہ نمخ مبارک بانے وللہ اس مبارک کے خودل وی فرمال دا زما وفادار بی بی وا حیادار بی بی وا فمی مال و جان قربان وقت و بخت قربان تاج و تخت قربان تن من بدن وطن قربان دے بی بی نظر زیما یا اللہ تم تن رضا شاہ دوار جان سردار مبارک لاس نوا غسل او دو بی بی مخ قبلے توارو سبال چی جانان مخ مبارک نلاس پورت کو نو دو بی بی مخ دا قبلے نرو گردید محبوب میوان لبیا مخ مبارک فخ پل لاس مبارک قبلے توارو خوچ لاس مبارک را پورت کو نو دا قبلے نے مخ بیارا روار شو چھ ددوارو جانو سردارو قتل چھ زباد بی بی مخ مبارک قبلے نرا گردے نستر گلے اوخ کے راغ لے پا مخ مبارک غٹے غٹے اوخ کے روان شوے بدرے گرد میں جانان ورل مخ قبلے تواڑو او جکس مال قبلے دمخرے جانان پہ لاسونا مبارک لگ زیاد وقت کے خودل خوچ لاسے روچت کا دبی بی مخ قبلے نراوارے ددوار جانو سردار پہ مخ باندی اوخ کے راغ لے آنچ گریبان کے راغ لے پروردگار تے لاسونا جو رکھر چھ رب کریمہ دا اغ خدیجت القبرادہ چھپا مکہ مکرمکے ماستا ناما واغستا چھاپا پا گٹو وشتما چھاپا خٹو وشتم چھاپا گنگو وشتما او دا بی بی زما ملگروا دے پا دغا وقت پا ما ایمان راو پروردگار علم چھا خار کے نپرے خودم دے بی بی پا ما ایمان راو حلقو پا وینو رنگ کرما بدن زما داغو نزخمو نکا دے بی بی خپل جولے کے زہرہ کا زدمکی خلق و بہر و استماع دغرونو پتر ابلار ما چما شاعت و قتل دا بی بی را روان دا چزد عرب و سردار ما دا دکانو نو مالکا دا مارکٹو نو مالکا دا غلامانو مالک ما خو یا رسول اللہ زستا خزہ ما او تزما خواندے چت پدے سہرا کے اسے گے پدے غرونو کے اسے گے نو یا رسول اللہ زدی بی بیم زبم در سراؤں سے گما دلوار جان سردار میں اللہ دا بریاد کئی الہ داغ بی بی دا چھدے پا ما باندے زان قربان کا مادرے کالا دا پلوس و پانے و خورے دی بی بی مرا سر دا بیر و پانے دا زنگل پانے و خورے درے کالا دا ما سر موسا فراوا رب کئی مزد بخلے ما تا ما باندے قرآن عظیم دا دی بی بی جو لے کے نازل کھڑے دا بی بی غلامان پا ما قربان زان پا ما قربان یا اللہ عزت رضی ما تیتے پس مرو رو نارازے چھے دا قبلین مخرا گردی دا وقت جبریل امین را دی یا
رسول الله الله سلام وي بعد سلام الله فرمائے چ محبوب ددی بی بی نہ ترزائے زمت نہ رزائے ما دا بی بی تا سر وفا کرے دا دے ما سر وفا کرے دا محبوب قبلہ سے شیرے ددے مختا مخسر لگے دل دے دا مبارک مخدا ستا مبارک مخسر لگے دل دے دا بی بی ستا دا و دوہا رخسار دا قتل زد دے نہ دمر رزائے دا قبلے تے مخ نہ گردوم کد دے مخ قبلے تو گردے دا دے محبت خور دا پاس رازے محبوب زدے نہ پخلے ما دا دے مخ خور تا نپرے دم دے با مخ کے تا تا قتل اس بزما دیدار کئے محبوب دا قبلے پزے بدا دا اللہ دیدار لگورے دلوارو جانو سردار روح کے پاک کا دا خدیجہ تل کبران اللہ رضا دے جبریل امین رضا دے دا دے مخ قبلے نذکر اوڑے چھے اللہ فرمائے دا قبلے پزے بدا مات گورے زکا دے ندوارو جانو سردار خوشحال لے کمی بی بی نا چھے اللہ خوشحال لے تینا خاون خوشحال لے نو اللہ و عزت رضائم دا قیامت پا رضبا دا دا بی بی فاطمہ تزارا رضی اللہ تعالی عنہ یوزے ستردارو کی ملگری حیادارو کی ملگری یا اللہ دمون بی بیانو کے دا فاطمہ بی بی پشان حیارا والا فاطمہ تزارا رضی اللہ تعالی عنہ بیمار ہوا علی صاحب دیوے قربان ما سلوے خرز بیمار کھڑے دا مال یو انار روڑا علی صاحب بازار تھا نا او یو انار را پیدا کھو لار کی یو پکیر غریب دے ویز پخپو باندے شلے ما بدن باندے کمزورے دا انار مال را کا دا دوارو جانو سردار فرمائی چھے الہ العالمین بی بی فاطمہ تزہرا بیمار دا دا یو انار دے کدا دلور کما دا حسنین امور بی بی با رانا انار غاری دلتا میں ددوارو جانو دا سردار زنگے او ددوارو جانو سردار دا تر بچے حضرت علی حیدر کرار وی یا اللہ فاطمہ تزارا کدا پخلا شوک خپشے خو یا اللہ ترانا رضا شاہ فاطمہ تزہرا بیمار دا او سترگے پٹ گھڑے پسترگے پٹ ورتا لکھکاری او دا فقیر ورتا کاری حضرت علی حیدر کرار انار سپین گھڑو او دانی فقیر لور کئی چھ انار خلاص شو دے تشلا سنر آروان چھ کلکور تر آگی بی بی فاطمہ تزہرا مسکیشوا حضرت علی حیدر کرار دا رسول مقبول لخت جگرے وازماد جن ملگرے زماد استرگ نوری زماد کور ودانے و بی بی نار میں مرو نرو او بی بی بیا مسکے کے گے خوش آلے و ماتا پت لگی چھا نار دے راغستے ہو خاغد فقیر لدہ اللہ فنام وارکڑو علی سے اپنے ویزدن پخلے ما چھتا اللہ پخلا کھا دغا بی بی فاطمہ تزارا ہوا دا عرش پا بدے قرآن عظیم ختمہ ہو پا دو رکاتو کی بیک یو رکات کی پنزل سفارے پا بل رکات کی پنزل سفارے دا اللہ طول کلام با ختم شو یو رضی در وز میچنو کلا در وز رو جوا چھ ماز خوتنی منزو کو او دا منزن بعد شم قرار شوا پا منزو ادرے دا یو رکات کی پنزل سفارے پا بل رکا کی پندل سپارے چکل سجدے للارا او سلام گردئی السلام علیکم ورحمت اللہ دیتا ربنا واز راغد آذان چی السلاة خیر من النام
فاطمه تزهر سجده لبیا لارا پس سجده کی پجراشوا او دیر او جرل چه پروردگار یا لبا داشت پی دوم روڑی دی دروازی زمی چل پا مزدوره او کما یا او طرف ده کور خدمت او کما بیا ده حسنین و تربیت او کما بیا پا مزدوره میچن او کما خوچ دش پی در تتلاوت کم پا منز کی قرآن ختمو داشت پی دوم رلندی دی چه ایل دور کاتا پکیو کم یا اللہ داشت پی نور مگده کا چه بیا پک قرآن ختم کما فاطمت الزهراء رضی اللہ تعالی را بیمار شوا حسنین تیوی بچو راشا مانند خپل مور می سلمہ کر بوزے بی بی سلمہ کر راغلا حسن تن یو تربتا حسین تن بل تربتا او دا بی بی منز کے پا پرددن نتورش پر آلوان دا سمال چندق بلی مور بی بی کر راغلا ندا بی بی تغیر ولا ردا فدین پاس گویا ندا و امان انستا کور تراغل ما دارات لزم آخری دی ستا دا کور نبو زما دعوات لزم آخری دی و بی بی دا با پتر پروان ما مور بی بی وقت وی چه بچه او جوڑه مادر تلار تیره شوه او تمام پیدا شوا چه زمانور اللہ جوڑه کا وی نا اما او برا لرا کا چه کلمو و لو بور گئے وی اما غسل کو ما ساپ کو که می داخری غسل دے آخری جامعی بدلو ما اما دو با پتر پروانه فاطمت الزهراء رضی اللہ تعالی عنہا جامع بدل کرے اما تیوی دا بستر را لوا اخلا پخپ اللہ سرا تبال اخوا چوا چه سر پہ باندے ہو لگو ما اما ور تبال اخوا چو بستر او سری او کٹے ور تجو چه بی بی سر او لگو اما تیوازو کو چه امام حسن تاواز کا او امام حسین امرو وارا سمال چه دور بچی راغلا ده یو بچی لاسه واغستا اگه پدر زال لگیخ ده بل بچی لاسه پدر واغست گیخ دوار ما شمان ور تا پجراشو ور تاوی بچی جاره ما زده اقبا طرف دروانیم ده تور لحد طرف دروانیم ده تور خور طرف دروانیم و بچو جارم بزن ده جراح وقت و ایام زمانی و بچو ناسو بد دنیا پا بسترو بانده سر لگوه زبد تور خور بالغ سر دگیدم و بچو تاسو تبراوی زبد لحد یرو لزما و بچو تاسر بسو خبروالی و بچو زبزار لوسی گما و بچو داس چال وردم که اغران خوشالو خوزب خوشالو سما که اغران خفاو نزما طول مر بپ خبگانوی حضرت امام حسین ورت اما تو خجور ہے وی نہ بچو با تروان ما بچی آخر ایسل گئے بھی دی بچی آخری وقت میں دے آخری ماں خام دے و بچو راش ہے بچی تی چار چا پیر ناز دی امام حسن وللاس و آغس اوور لیخ کل کو اما دا غلاسو ندی چھ مونگ دا پارد یہودو مزدوری میچن بکولا پا کوردن نبدر ہو جوا او مونگ لبدر اٹھے گٹلا و اما پا دیلا سنو دامنو و اما زکے زخ کلو ما حضرت امام حسین راٹی شو پتن دی مور بی بی خپل کلا وی اما جان دا غتن دے دے چٹولش بو بانا تا پسج دا پروتو وردہ وی بچے زمان تن دے مخکل وی زمان لا سنم مخکل وی و بچے خدا خیری وسیعت میں وارا دوار زابن ورد لاس با نام ولار دا کور بی بیان ولارے اہل بیت دا محبوب ولارے دا چا پستر گوخ کے رابے گی دا چا گریبان کے اوخ کے بائی گی او بی بی فاطمہ تزارا ورد بیان و امام حسن بچی راشا
حسین بچی راشا صدیق اکبر تبوے چھ امیر المومنین زمونگا اما وصیت کردے چھ کل از وفات شما او ما کل کفن کے غسل را لرا کے پا کفن کے میں جوڑ کے او پکٹ کے میں دے جنازے واچوے نزما دا کرد پاسا یو ڈولے و جنگل جوڑ کے دے جنگلے دا پاسا بیا یو زور سا درواچوے چھ داغی پیلس کے پلو نلان دے اگر دے گے و بچے بیا چھ ما خامی نو اغا وقت میں جنازہ موچتوے چھ ماس خطن منوشے دماندن باپ پارام شے نو پتو رشپا میں جنازہ واخلے و بچے امیر المومنین توایا چھ فاطمہ تزہرا گوار دروازی مقبرے لے یونسے دروازی گوار دا قبرستان لے یونسے فاطمہ تزہرا پخپل حیاء خبگی گی پخپل سطر خبگی گی یو اگد سادر میں پا جنازہ واچوے او پا تورش پا میں جنازہ واخلے و بچے دا دنیا رام زمان دا جنازے کٹ نہ لے ہوئے زمان دا کٹ سرا برنا نہ رہ رہے اسے نہ زمان دا کفن او زمان دا جنازے دا سادر ستر ماد نشی و بچے چرتا میں کفن پردے سڑی انوینے دا کفن دا ٹکڑے ستر میں مات نشی فاطمہ دا زہرا جنازہ اچھتی گی انا للہ و انا الیہ راجعون جون فاطمہ تزہرا وفات شوا حسنین مبارک راغلل او دخپل مور بی بی دفارا چکم وصیت کرو پاغی عمل کئی دنی مش پی جنازہ غستی دغلتا بزری غفاری رضی اللہ تعالیٰ نو فمند مند لحت تور روان شو واہ بزرگ باری رضی اللہ رو راشا حلق جنازی سر ولار دی دا فاطمہ تزہرا قبر مبارک سرا تو گویا کی ولارے واہ بزرگ باری رضی اللہ عنہ فمخوخ کی رحمات شلے دا فاطمہ تزہرا لحق قبر تور روان شو پلحق کے سرور چکو اید لحق خورو تاسو تا مبارک بادی دا تاسو تا دیر خوشحالی دا نن اغبی بی را روان دا چو کور با پا مزا مزا گرزے دا چو دا قدم دے خودو کرپ میں سوکوا نوری نن اغ حیا ناکا بی بی رازی چو دا چا پلوم چا بار ندلی دلے نن اغبی بی رازی چو دورکا تو منز کے بے دا اللہ قرآن ختمو و قبرو و لحد تاتا ددوارو د جہانو د سردان لخت جگر را روان دا فاطمہ تزہرا رضی اللہ تعالی عنہا قبر تا گزار شوا پا قبر گرفتار شوا اوز بطر قیامت دا غلط اسی گے رب کریم فرمائے چھ دا فاطمہ تزہرا دوم رہی آوا چھ اللہ فرمائے دا قیامت پا غرز با علمون پا پولیس راتی گے خوچ کل دا فاطمہ تزہرا نمبر رازی فاطمہ تزہرا با پجراشی چھ الہ العالمین اتل زرقاما انبیاء و اولیاء کافر و یہودیان دا پا میدان دا حشر کے ولا یا اللہ پا مخبل حیاء گران دا رب قریب دا قیامت پا میدان سنگوار شما دا قیامت پا دے حشر اگا باند سنگوار شما علمون والار دے زدخ پل بدن پلو پتخ کار کولم خپکے گم زخدخ پل کف آپا ستر ماتے دوم خفے ما الہ دا میدان حشر باند سنگا ورشما رب قریب و فرمے جبریل امین لارشا او دا قیامت میدان کی یو وازو کا یو پردر آکا گا چدا تمام خلق نشبی ہوش گزارشی تمام علمون باد با جبریل امین وازو کی خلق ببی ہوش از مکت گزارشی بیا با اللہ پردر آکا گی دے طرف نبا وازو شی چی الہ دا پردر دس طرف نرالا پروردگا دا خلق والے بے ہوئی رب کریم فرمائی فرشتو مخو نوارو ہے دا پیریانو مخو نوارو ہے
دا سو خلق به هوش شو کم چې انبیاء دی غي به هوش نه دي دا غي تر منځ پر درا ولای رب کریم نن خود قیامت روز دا میدان دے ننهای سوران دے خلق پخپل خبگان دے خلق پخپل جراو غوغا دے یا اللہ دا پرد دے سنگا راختا رب کریم وی دا عرش عظیم دا پرد راختا تکے فاطمہ تزہرا حیاء دا ربی بی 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 را یو پرد دا ربی بی را نن با پپولی سرات باندے غتیری گی فاطمه الزهراء چراوانشی وای بیا الله یو خوان پردادا بل خوان پردادا آنچ اسمان تر تم پردادا او الہ العالمین پدی پولیس را پردا کہ اورما خوب اغه پروان اورما او دل تب ولاله چتر کم وقت پوره د وطن او د محبوب د امت حیا دار بی بیان زما ملګری شوینه پردا دار بی بیان زما ملګری شوینی حیا دار بی بیان ما سره یو ځای شوینی وی تر هغه پور بلال نشما رب کریم حکم کې حیا دار بی بیان راول ہے د فاطمه زهرا ملګری کې پرد دار بی بیان راول ہے د فاطمه زهرا ملګری کې نن بد دې ډل کې او د فاطمه زهرا پس عمر کې په پرد دننا حیا دار بی بیا نے جنت پوروز صبح کی بی بی فاطمہ تزہرا شات گورے نو دا عالم دیندار بی بی آنے بھائی یو بی بی بپکی وے چھتا غی نام بی بی آسیہ دا او بی بی آسیہ و بی بی مریم دا بد وطن دا عالم دا بی بی آنو سردار وے او دا پولیس و رات پا پول بطیری گی حضرت فاطمہ تزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ چھ سمال پا پولیس و راب باندی پوروزی اللہ با جنت وی چراشا دا بی بی فاطمہ تزہرا سلام لا فاطمہ تزہرا با جنت وی واضب ما سلام وایا کس سطر دارو ما نو دنیا کے حیاء دار بی بیانے ام زمان مل گردی دا زمان دا اب جان دا محمد رسول اللہ غلامان دی خلق نظم رضا ما زبا بجان امرضا دے حسنین امرضا دے ملائکان امرضا دے زمکہ اسمان امرضا انبیاء امتے رضا دا سطر دار بی بیان دے چھ جنت پا ما سلام وائی نو پا دے بی بیان بم سلام وائی دوار جانو سردار فرمان دے چھ حیاء دار بی بیان با دا فاطمت زہر آسر ملگرشی آنچ کم دے کہ فاطمت زہر رضی اللہ تعالیٰ نہ اسی گی دا غیب گونگرت کے با حیاء دار بی بیان اسی گی دوار جانو سردار فرمان دے چھ دا بے حیاء خزبان دے دا اللہ لعنت وری گی دا فرشتو لعنت وری گی دا مسلمانانو لعنت پہ ورے گے آنتر دیزمک آسمانوں پہ لعنت وائے رب کریم فرمائی قیامت بن را ولم تر حق چھ زنانوں کے حیاء وے چھ ترکم زنانوں کے حیاء وے زمک بم ولا وے آسمان بم بر ولا وے نظام بم روانے چھ زنانوں کے حیاء وے نارینوں کے بدندار وے کہ زنانوں نہ حیاء لارا نارین بزناکار او بدکار خطاکار اللہ بطنعیشے دا اللہ نام بپادشے او اللہ با قیامت راولی دا اسمان با اورا روال کی رب کریم از بکم آباد آغا اسمانم آبادو دا پکم خبر مرور فی اللہ وی زنانو نحیا لارا نندہ دا شیطان پر کی دی محبوب فرمائی انسا حبائل الشیاطین زنانا دا شیطانانو لٹو ندی دا شیطانانو رسے دی شیطان دا دوی پوجا خلق دوزخ تبی آئے خلق جہنم تبی آئے آنتر دا سے حد پورے چھ اللہ با دا قیامت لانو کی چھ زنانا بے حیاش وے اسمان رو گردو قیامت جوڑ کے دا شیطان بی بیانو
منزو نہ قبلیگی نہ داغی زکاتو نہ قبلیگی نہ داغی حجو نہ قبلیگی نہ تیرو جی قبلیگی کم زنانا چھ بے حیاوے اللہ و عزت مرا ہو رہے دل دو جنت بویم پدے حرام دے دا قیامت پورت بنو یا کندلا آگے کندہ دا دوزخ کے بیش بے بہا ماران او بے حد لرمانان دا لرمانان قد دا اخم ردے ماران خودے رک دے دے دا اور سترگی دے دا اور غا خون دی او دا غز کندہ کے بدا بے حیاء و بے سترہ بی بیان ورگزاش رب کریم فرمائی چتا سو دنیا کے زمان منو دل زمان دا محبوبم نمنو دل تاسو بے حیاء وے بے سترہ وے نن بمزو خراب کندے تواچو یا اللہ زمون بی بیان دوزخ نہ بچ کا او بی بیان زمون حیاء دار کا بی بیان زمون دندار کا و دیدیا دندار بی بیانو رسول اللہ میندے و دندار بی بیانو اللہ میندے یا اللہ دو مد بی بیانے دا حیاء دار و دندار دا فرزگار من گزار کا و آخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین سبالی چی بی بی دندار وی دا جہان بے مزیدار اگا جہان بے مزیدار خبر مزیدار حشر مزیدار و صل اللہ تعالی علی خیر خلقه محمد والیه و اصحابه اجمعین برحمتک یا رحمر راحمین عزیزان و دا بیان ساسو مخل راغے انشاءاللہ دا زنانو دویں بیان مراروان لے بیا و آخر داوانا ان الحمدللہ رب العالمین.